أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. افضل صلواتك بعدن معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. ولقد جاءهم رسول منهم او یقینا راغلو دویتا پیغمبر منهم دوی د قبیله څخه فکذبوه دوی داغ تکذیب وکړو فاخذهم العذاب پس اونیس دوی لعذاب هم ظالمون ځکه دوی ظالمان او د اعلی درجه ظلم شرک دی دوی ظالمانو معنی مشرکان فَقُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ خُرَيْ مِمَّا دَاغَشِنَا رَزَقَكُمُ اللَّهُ چِ دَرْكَرِ تَعْتَى اللَّهُ تَعْلَى حَلَالًا خُرَيْ چِ حَلَال وِي طَيِّبًا او پاکیزه بی نو حلال چِ شریعت ورته حلال وی طیب چِ فیزیکلی اور میڈیکلی پاک وی لدار تولی کا دا دوالا کنڈیشنز مراد بی خوراک بعض اوقات شے حلال وی خو میڈیکلی تار پار ٹکنی نبی آئی مخورا لکه یو سڑے دزڑ مریض بھی دا غد پارا غوش خوراک سرا غوش خوراک نو صدقو حلالا صحیح یعنی پا کون پیسو چی اغسط شوی دا غم حلال پیسی دی زبح ایم شوی دا خو میڈیکلی دا غد پارا ٹکن دا نو دا غد پا حوالا حلال ورطا ویلو شی طیب ورطا نشی ویلے صحیح یا یو سڑے دا شکر مریض دی نو برا داغه دا پارا شرعن ناجائز دا که میڈیکلی نو حلال ورطا ویلشی خو طیبنا فکلو مما خوری مما داشینا رزقکم اللہ چی روز کڑی پاستا اللہ تعالی حلالا حلال طیبا او پاکزا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ أَشْكُرُ كَوَيْدَ نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ كَتَاسُ جَيْدَ دَغِي اللَّهِ عِبَادَتْ كَوَيْ إِنَّمَا خَبَرَ دَادَ حَرَّمَ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَ چِ حَرَام كَرِدِ اللَّهِ تَعْلَى تَعْلَى سُبَانِ الْمَيْتَ تَعْ مُرْدَارَ نوس مردارا دو قسمی دغل تولی کا یو خو آغا مردارا دا چی اغا شریعت حرام کردی دا یعنی وہاں خوراک داغی ناجائز دے لکه خره سپه پیشو اوس کدی باندې زب هو کوم بسم الله الله اکبر وخه حلالي نو وخه شرعا مرداغه ده نو په زب حلالي او دیمه آغا چې وخه حلال ده خو زب نه ده شوی شرعي طریقې سره لکه وا چې په ټوپک دی وښتا صحیح او پرې وته مړ شو نو خوراک جایز ده دا مرداغه ده ځکه زب نه ده شوی خبر دین کړه انما خبر دادا حرم علیکم حرام کری دی اللہ تعالی تاسو بانی المیتتا مردارا ودما او بہیدن کی وینا دی وینا سر بہ لفظ لگے سر بہیدن کی وینا لکہ دا حیوان پا بدن کسی فلاقا نا دو قسم وینا وی یو دا رگ وینا وی یو دا غش وینا وی یو دا رگ وینا وی یو د غوشی وینه وی د دې وینه نه دا حرامه چې دا د رګ وینه ده دا کومه وینه ده دا د رګ وینه ده نو چې کله دې ذبح وکړه بسم الله الله اکبر صحیح او هغه دا ماهران چې وي ایو د دې ځای کې دی هغه یعنی اول خو ذبح کی ځناور دی هغه چاړه پکې داسې نیغه ووی نو چې نیغه ووی پخ کی او وینه ضرور شي نو چې وینه سوره ضرورته نو دومره حیوان ضرور مړ شي ساتي ورځې تکلیف نشي ورته ادروایز چې صرف ذبح دې کړي اپرې کې دي نو وینه لګن کرای شي او حیوان غریب دې په تکلیف ستې وای د دې وجه د ذبح نه بعد د دن نه پکې چاړو داس وای کنه وای څه د پاره چې هغه صفابان اړ ماهر ای د ځای معلومي بس هغه کې داس ور کې نه غبن یو بخت صحیح په یو دری منټه کې ټول را خلاص نو دا غبینا دا پلیت هم دا حرام هم دا پلیت هم دا حرام هم دا اوس چې کله ذبح د خدای په نامه وشو او دغه وینا او بایدا او د دغه ساروی غوشه دغه ساروی غوشه بغیر د وینزلو نه پاکوم دا حلالم دا وینزلو ته ضرورت نشته
دا وینځل قیسه صفائی ده دا وینځل قیسه ده صفائی ده کړي وینځو ته ضرورت نشته صحیح بلکې چې هغه وینځ سره پښه کې کوم وینځ سره هغه وخت وینځي خوند هم صحیح اږي هیڅ ټیسټ وی چې وی وینځي دا هغه ټیسټ نه دی صحیح شو نو هغه کوم وینځ چې د غوښي وینځ ده صحیح هغه ته د وینځ په ځای باندې د غوښي رنگ وای نه ډېر خبره ده چې هغه غوښي سره کوم سور رنگ ده هغه د ذبح نه بعد هم حلال ده او هم پاک ده نو چې حلال ده خوراک جایز ده غوښه سره صحیح خوراک جایز ده غوښه سره او چې پاک ده نو که هغه وینه په کپوله کې دی موږ دې ورسره وکړو جایز ده خبره ده سپلا خانه دا ولیکا ته غسل مفتی دغه قندار صحیح که واپس لرنه خلک بتانه مسئله ته پوسی او ستا په مسئله به ځکه خلک یقین کوي چې بدل امریکایي مولا ده صحیح ده د امریکای پارشه د خلکو اخیله پخې او کنه ګور نو تا ورته چې زه د خپل شیخ مخالفت خنو کوم زه خو به ما عفوا کړم کوم چې مونږ شیخ ولای نو دا له مسله ولیکل چې کله ذبح د حیوان شو او وینه یو بیدا هغه بیدون کې وینه هم حرام ده او هم ناپاکه ده غوښه سره کوم رنگ چې دی هغه د ذبح نه بعد هم پاک دی او هم حلال دی نو چې حلال دی نو که هغه غوښه دی بغیر د وینځلو په حق را نو څوک دا فتوا نه شو کولی دا حرام ده وینه ورته لګېدلې وه دا هغه وینه نه ده چې کومه حرامه ده د رګونو وینه ده خبره په ځین کلال او چې کله ذبح د حیوان وشوه دا بله مسله ده ذبح د حیوان چې وشوه نو که دغه حیوان اصلا مردار هم دی لکه خر لکه څه لکه خر یا سپی اصلا خو مردار دی اصلا سره مردار په ذبح حلالېږي نو حلالېږي نه په ذبحه پاکېږي په ذبحه هلته بله مسله ولیکه ځکه حلال دې ته وایي چې خوراک جایز وي پاک دې ته وایي چې استعمالولی شي پاک دې ته وایي چې استعمالولی شي نو چې د خر ذبحه دې وکړه یا د سپي ذبحه دې وکړه دا ولیکه نو د هغه سرمن هم استعمالولی شي د هغه هډوکي هم استعمالولی شي خوراک دپاره نه حلال نه دي پاک دي د هډوکو نه څه سامان جوړولی شي څه چې جوړی جوړکه او د سرمن نه ښه غټ سپی کوي ګوره غټ غټ وېستانې دي مسله ته جوړولی شي شابش دولی که از سپلا خانه نه بیا خونه که مردار دیگه کذب حالی و نکلا درست مرد شد فاسم را پلیت را توبتون شو او پلیت را توبتون را طول آئی که زاد شد نخوز پاکی گیا او پلیت را توبتون او دن پا که جد شد البته نغلطه بیاولی که بلا مسئله کذب حالی نیشوه مردار زناور دی زب حالی نده شوه پلیت رطوبتونه پا که جذب شو پلیت رطوبتونه پا که جذب شو خو سرمانی بیا هم پاکی دیشی پا تیننگ بانده سرمانی سبانی پاکی گی پا تیننگ بانده صحیح سے پروسس نا تیر شی صحیح نا پا خواه با خلکو پا لاسو داره پروسس کو اس کو لیدر تین ریز بی اس سو بی لیدر تین ریز بی فابریکا بی صحیح سرمانی که پخی گی سرمان سبی او اگه که پخی کنن اگه که رطوبتونه دو ختم شی نو دا بیا ولي کته په لخانه ته تر ته مرز پیدا الله تعالی راغه چې زب حشوې نه دي وستا یې سرمن خو شو ډېر خو وشتان دي په ډېر خو پوستین ته جوړيږي څه ته جوړيږي ډېر خو پوستین ته جوړيږي نو بس خو سرمن ته وباسا او ټینګري ته یوسا ها وردا مال ټین د ټینګ نه تیر کی نو چې هغه یې پروسس کیدلا بس هغه ته بوتنه ټول ختم شي نو بیا ته نه پوستین جوړ کنه نو هغه ټول جاي دا اوس بل مسله ولیکه شب زردر لیکا تا دغه دوری کله چې که زب حل زناور نه شوی مردار شوی دی نو سرمن به سبا نه ټیکی پټیننګ باندې صحیح حال وقت دو استثناء غانې دی پکې وکل ایهاب اذا ذبغ فقد طهر الا جلد الخنزير والادمي سوای د پوت د سرمن نه دا خنزیر نه په ذبح پاکيږي ان پټیننګ پاکيږي دنه په ذبح پاکيږي نه پټیننګ پاکيږي صحیح مگر د خنزیر سرمن والآدمی او د انسان نو د خنزیر هغه د پلیدای د وجې
خندیر غولی نکیگی د پلیتای دا وجه چی دیر پلیت چیلی او د انسان دا د اکرام و احترام دا وجه دا د اکرامت دا وجه چی دیر معزز دی دا دا عذابا نی استعمالی دا دا عدر وائز دا انسان سرمند دا طولن بہتنی سرمند دا دا نرم سرمند دا نکر دی شریعت اجازت کر کر رہے صحیح نخلق و ردی بزنی شروع کر رہا صحیح اس دا دا گرما پا اخبار کو بسن پتن شد دا حیوانیت تے دا خود حیوانیت نوم ور پاقا خلق وی دا ما شمان چا تختی نووی مڑی کنو گردے والی خلقی اللہ اکبر زمان خدا سے مفترانی کنو چا خدا دا سوک دا کار کے خب گائر میں ہوئی چیرہ ہر کسیم انسان اس بدا کم زمان پا دا وطن کی زلزلہ چرا گرے گا خلق و دزانو لاسون پریکل دم لوگ چې وربانې سرو بنګلې دي چې وزینه هغه کا خو سلیم وشي لاسونه پرې کړم بس ته خدای خدای به خو بس وزنه ته پرې کړم د پښتورګي د غث خرابوالي د خلک په دې ته په لنګ کې ورته ولاړ او د مرزان چې دروږي دا د انسان څخه د دې په خبر شو چې بنت هغه نه الله اکبر چې دا خلک یې درس کړ حیوانیت ده درندګي ده پاکستان کو سارے بنے سخت ایکشن اخلی یہ سکون ویسے بغیر مر گیا نکلی تو سکدرا کی معشمان پہ اخوا کے لیکن معشمان اخوا تھا پاکستان قانون کے ٹول نہ گندے ترین شرم دے نہ قابل ضمانت صحیح اور سزائے بغیر مرد نہ بڑا رشتہ انما حرم عليكم الاذن بل مسلو لکا چه امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ پنس باندے سپے ہم دا سے پلیت تے لکا خنزیر سپے ہم دا سے پلیت تے لکا خنزیر نوز دے خواہ گورا سپلا خانا پا بیدن کو ابو کے ابو بیدن خنزیر پتی تنگی نیچے پکی والا دے لہذا غو بنا قابل استعمال دی ذکر دا ذات پلیت دے خنزیر ذات پلیت دے لہذا غو بنا قابل استعمال دی اما استعمال ہو صحیح امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے دا حیثیت دسپیوم دے دسپے ولاری بیدن کو بو کے او پا غو برا کری جنا غو بو میں استعمال ہوا تو باقی در امامان بھائی ہاں سپے پا خنزیر کے آس نہ دے دسپی دا خنزیر میں اس کے لیے فرق دے محتاط پہلے دسپی بلاڈ کا صفات تھی سو میں غیر کر لس ما تاسو ویلو چې دغه لس صفاتونه دغه لس صفاتونه ما دا که مسلمان کی پیدا شي به ولی الله شي ای بسې ولی الله بشي اسه په لغه تاریخ لري ګل ای کړی دی صحیح انما خبر دادا حرم علیکم المیتا اللہ حرام کرے تا سبان مردارا والدما اوینا درگنو کم اوینا درگنو ولحم الخنزیر اب وخد خنزیر اٹول اجزا دادا صرف وخنا طول اجزا دادا ناقابل استعمال دی ناقابل استعمال دی البتہ فقہاو غلط اولی کا یہ استثناء کړه د چلاغې استعمال جائز دی خندیر د بدن دا غوښتان د موضوع یا د چوټو د ګندلو لپاره دا غوښتان ځکه بالکل داسې کې پلاستیک تار نه لیکن د پلاستیک تار په شان مضبوط دی صحیح نه هغه زمانه کې د پلاستیک تار نه صحیح نو د پنبه تار چې و نو دې بډې زر وسته ده تاسو رسته دلوای ډېر زر بخرابې ده فقهاو فتوا ورکړه چې د خنزیر وشتان د ګند لپاره جایز دی د سره ګند لپاره یو د موضوع لپاره سرمنه موزه نه سرمه موزه ویل تاسو څه وایي موزه ورته یا د بوټ لپاره یا د بوټ لپاره او دا غي وجه دا ده دا ته ولیکو چې په کوم شی کې ژوند نشته ناغه ته مردار والے متوجہ کیږي چې په کوم شي کې ژوند نشته ناغه ته مردار والے نه متوجہ کیږي رشتان
د ژوندۍ حیوانو ژوند نه لري، د ژوندۍ حیوان وشتانو ژوند نه لري، ځکه د ژوند دلیل دا دی چې کله هغه تکې نو درد محسوسوي، یا کټکې نو درد محسوسوي. اوس د شیرشاه سر که مونږ اډو دومره غونډ ونیسه او دې ځای په سیزر باندې په قینچي باندې کټ کړ، داسې درد محسوسوي، ځکه چې وشتانو کې ژوند نشته. په خبرېږي دا نه نکان انما خبر دادا حرم علیکم المیتا، چه حرام کری دی اللہ تعالی تا سبان لے المیتا مردارا والدما او بنا ولحم الخنزیر اغوشد خنزیر سرد طولو اجزاو وما اوہل لغیر اللہ بے او آغا، چه اواز شوی دے دغیر اللہ پا غیبان دے دا اللہ نا علاوہ دا بلچا آواز پی شوی دے دوال تولی کا وما اوہل لغیر اللہ سر دین دو شئینا مراد دی، یو خدا چه زبح پنامت غیر اللہ وشی سوشی زبح پنامت غیر اللہ وشی، یعنی پا زائد بسم اللہ اللہ اکبر او اے بی اسم رسول اللہ زبح کون پنامت رسول اللہ نحرام شوا دوال تولی کا، یا زبح کے نو پا زائد دی چه ہوئے چه پنامت اللہ نو دیوی پنامت سخی سے پنامت چا د سخی سے نو دا حرام شو، دا خود زبح مسئلہ دا. دویم نظر دا غیر اللہ، تاسو نظر لفظ وائی مونگو تا منشتا وائی تاسو نظر وائی، نظر عبادت تے عبادت سوائی دا اللہ نا دا بلچا پنامہ نکی نظر تشہر عبادت تے سیف اللہ خان اس مسئلہ ستا پہ یو جاب بانے نظر دے پسر نظر دے پہ یو پوست بانے پہ یو جاب دے نظر دے او اللہ تعالیٰ نے دیو پلیج ورکو چی او اللہ کہ دغا کار ماتا ملاو شو نو زبا یو دو لیمز علا لوم او دا تفسیر ملگری دیو ملمانا کون صحیح او دا پلیج چی دے ورکو اسی خو دغا لیم بلا لول او مولا دعوت را کون چاہتا کیے نا کل کل چاہتا خطا شو پاڑے مولا پس صحیح ادما پا خیال دا غلط اللہ تا تا دے خائی کسکیا دا سرے رزولا نحسا دے سیف اللہ خان خوچ کرے تو سر اطرخ کے کینی بس تا غران پہ غالب راشی پکار پہ پوکی چیدہ کار بنا کے نوز اسے مثلا کتر لیم سبھاکے چا فقراؤ بانے خورے یا پا دوستانو بانے خورے یا رشتدارو بانے خورے آتا بانے واجب کنے دے آتا بانے خوچے کہلے پریک دے اللہ لورتن دا شے واجب شی دا شے نظر سرت شی دا واجب شی، یعنی کہ دا کار دی بیاونے کہ دا گناہ دے آج جاب چی جاب والے اس جاب دے ہوشو آتا پریک ور کرو اللہ تعالیٰ دے شی او اللہ کہ دا جاب دے اللہ کر نظب دولیم علالوں فقراؤ بانے بخروں چا بانے بخروں زکر در نظر وقت چیزا دا مالدہ فرین شو پڑے دا آغا سو پڑے چا بان زکاة کی تبا تکا پڑا اونو پرفا تنہا جا تب دا تنہا لیور تنہا زان لکے دی زکر چا کلا در نظر وی نا آغا ٹور سرا دا حر سر آغا فقراو تاو کی نو اس نظر سرا دا غشے واجب شی نو دا نظر عبادت دا با صرف دا اللہ دا پارا کی جی نا دا بلچا دا پارا دا بلچا پا ناما کول دا شرک دے داولی کا دال چھے نظر دا بلچا پا ناما کول دا تو شرک دا شرک دے نو اس کے یو سڑی نظروں کا پا ناما دا رسول اللہ یا پا ناما دا شیخ جیلانی رحمت اللہ علیہ یا پنامد سخی سے افغانستان کے یا ویوی چی دا نظر دے پنامد لوی عبدالی بابا نردہ ایک شیخ خوراک حرام دے نردہ ایک شیخ خوراک حرام دے فی نفسی کو شیخ حلال دے سشید یعنی شیرین ہے مثلا عجباری ہوگی عجباری ہوگی چیرک قندہار دا بازار کی دا غفلانه پلازه چه فلانه نصار آمد رو رکڑه دا فار اگزامپل که دا زمان لاسترالا و خرید مکڑا نزب دا لوی احمد شاہ عبدالی بابا پنامه بانده یو شل کلو سویچ فقراو بانده تقسیمون
صحیح اس جنت الردوس کیا پنامہ ہو تو اللہ پنامہ نا ہاں دا عبدالی بابا پنامہ والے ہو تو اس دغ سویٹ چکے دیکھ اللہ تسمی دا حرام تھی اے خوراک حرام دے اے خوراک سلے حرام ذکر شرک شوئے دے باندے تشوئے دے شرک شوئے دے باندے قبل دا تقسیم نا حال تولی کر قبل دا تقسیم نا کدھا تو باوکرا چھ او اللہ زو خبر من پا دے خبر اس دانا روا دی دا مانا غلطی شوئے دا زو تو باو باسم زو تو باسم تو با نو پاسویٹ کی پی نفسی سو خرمت خنو اخو حلال سویٹے میں برائی حلالا دا غڑی حلال دی اوڑی حلال دی پا حلال تیرو تو پخشوی دا حلال اور ورطلہ جدل دے صحیح دا یہ پا ذات کیسا گندگی کو نشتا دا الفاظ دا وجہ حرام شروع نسی دے توبہ ہو باسی ناگا واپس حلال ہو گیسی پس بانے ناگا فارگیٹ فلنس او یا بے خبری اخو حضر شریعت کے فمن اسکر غیر باغ ولا غاد پسوک چی حاجت من کریش غیر باغ خنو دے باغ ولا غاد اند حدن اولی دن کے فا ان اللہ غفور رحیم نو یقین اللہ تعالی بخون کے دے اور رحم کون کے دے نو اس فمن اسکر رہا دغل تولی کے چی اضطرار ستوائی اضطرار دے انسان آغا کیفیت دے چی پا آغا کی شریعت در پارا مردار جائز کی شریعت در پارا سکے حرام شے والا جائز کی لکے یو بندہ دمرا وگے شوے دے چی کپنی ما گھنٹا کی دن نا دن نا داغا دا نیوٹریشن سے فکر نو پیشی امری گی he is close to death نو دیتا حالت دا اضطرار ہوئی شریعت کے ورطہ ہوئی نظریہ ضرورت سوئے ورطہ نظریہ ضرورت پا قانون کے ورطہ ہوئی ڈاکٹرین آپ نیسیسٹی صحیف اللہ خان عزالت انگریزی کے ورطہ ہوں نہیں کہا ڈاکٹرین آپ نیسیسٹی سوک دا لفظ پرونانس کے ڈاکٹرائن صحیح بیٹش والا ہی ڈاکٹرائن ہوئی دلتے ڈاکٹرین ہوئی سپیلنگ یہ ہو دے ڈی او سی ٹی آر آئی این ای صحیح دے انگریزی جب سے زیادہ کنشتا صحیح پی یو ٹی پڑھتے تو بی یو ٹی بیا بٹ لے دے اگر بیا سر اگر کا بٹ اگر زیادہ بیتے ہوئے تو پی یو ٹی با پوٹو اور بی یو ٹی با بٹو یا چی بی یو ٹی بٹ ہوئے نا پی یو ٹی با ہم پٹ ہوئے صحیح نو ردی وجی کلا قوم با آئی این ای چا دیو لفظ پا آخر کرا غلی نو دا آئین آواز را دی اکر دا این آواز را دی صحیح اس دا دیو ڈاکٹرائن کی برشت والے ڈاکٹرائن بھائی دا یہ ڈاکٹرین بھائی نو ڈاکٹرین آپ نے سسے کی اس موقع امریکہ آیا نو موقع خود ڈاکٹرین بھائی سیف اللہ خان اس تسشے تا سر پاسپورٹ کمی ہو دی پاسپورٹ تا سر کمی ہو دی آو کا نا بلو دے تو ڈاکٹرین پائے آو کا نو ڈاکٹرین آپ نے سنسی دی وہ شریعت کے دری چیز نہ دی نال تو لکھا جو تو وہی نیسی دی ضرورت نیسی دی ضرورت دیم تو وہی نیڈ حاجت انگریزی کو ارتا نیڈ ہوئی عربی کرتا حاجت او درین تو وہی تحسین انگریزی کرتا وہی لگجوری لگجوری او اس دا ضرورت او دا نیسیسٹی تعریف او ڈیفینیشن سلے فقہا لکی ما لا یعیش الانسان بدونی ہی چھ انسان دا غید کولونا بغیر جو اندین شفاتی کی دے دا خوراک نہ بغیر انسان زندے پاتے کی دیش نہ دا سخاک نہ بغیر انسان زندے پاتے کی دیش نہ دا کور نہ بغیر پاتے کی دیش ہوم لیس سالک ٹوٹ پٹ پات بانے پر اوش خود خوراک نہ بغیر صحیح دا کپڑوں نہ بغیر سڑے ڈیم مجھے زندے پاتے کی دیش خود خوراک نہ بغیر زمین پشتوں کے ضرب المسل لے ہاں وہی بربند دلاری اوڑی خوش دلاری نہ اوڑی
بربند دلار یولی د برمټیا د وجه ډیر خلک داتې چې بربند مرتضان خخ کوي چې باندې اٹیک نه کوي چې باندې اٹیک او چې کله لوګوال وایا بیا اٹیک کوي دا اوس د اخبارو کې راتلوي د زلزلې سامان ورولل شي نو مولا صاحب ډیر خبر یاو اټی باندې مولا صاحب هغه ته وی دغه سرحد په داخله کې د ټکونه سامان چروانو لار کې خلک ولوټل نو یزدې خبر باندې احتجاج کړ مولا صاحب ویل بلی خبره پروټیسټ کو دا وی اخبارو کې هم د الله فضل راغلی دی باندې پروټیسټ کو د توهین هغه خلک وې د سورج نه هر پراته دي نه هر بندا هغه چې د خوراک شی باندې حمله کوي دا لوټل نه دي دا هغه مرګ او ژوند سوال دی غیر مولانا باقی خپل کمال کړی دی صحیح دا لوټل نه دي او بچو ته لوګي هلاکې دل دا بس کو لوګي دلاره نو نیم دغه وروه کومه فرکشن اخته کیږي او هغه کوم چې یو ورني تاو هغه ګناه ده صحیح دی هریکن ولا ثوی چې د قران شینه موړي دټس اوکی دی معنا دا د دین شریعت باندې عمل کوي خو شرشه که څه پښلی نه پښه تر والی څه شه تاو او چې مړیږي دا شریعت هم دغه وایي د خپل ضرورت مطابق دا غینه وایي خپل ضرورت مطابق دا غینه والا که مردار اته ملاویږي مردار خر یا مرداس په پروت دی صحیح او ضرورت مطابق دا غینه او پرته نو پر مړیږي کنه پر سکی حالت قاضی زم دا فتوا نور کوي سیف الله خان په مصرف ناروا ده اوس پر سپیر خمیر پروت دی تر دوه ټکړې وکړه چې ډایجسټر سیستم به شروع شي زه ډایجسټر سیستم دی سٹاپ شو نو څه آیته څه وایي جائز دے بسم اللہ کو بس چناروا جائز شو نو ہر سطح اپلائی دی اخر سره ورسره موږ یو خبره دې تر اوسه خبره ده یو د پاکستان کې روانو تاسو درد کې وایي غزرې نه غزرې غته نو اردان نه ډېر شي غته نو سیو پړ ابس ماړو جوړ صحیح ودا نو رسو ودا به ورته شروع ورته ودا ته پرسو ټوګري طبیعت کړه مړو نو طبیعت دې بلچا باندې خیر یو متیاسې وکاو صحیح نو بل چې بیا په راتل بیا وښیو نو چر راست نو دا غزام دره ورسېد صحیح دا یو ورته دې باندې نو متیا دې کړې دې دې یې ته نه دې صحیح ابل دې تم نه یې دې له ټوله کلاس کې انتظار کوا انتظار کوا لا خلاص کړی مړه مسله نو ضرورت تعریف داده چې انسان د اغینا بغیر ژوندې نشي پاتې کېده بلکې رښتات بعد مري صحیح نو اوس وبنښتہ دی ډی هایډریټ شوی وبنښتہ څه شوی ډی هایډریټ شوی کلسمنټ یا سلمنټ نور او توبو ملاونی شې دسه کیږي مري صحیح شراب یو بوتل پروت ده شراب ورته یو ګوټه تیر کړه چې ډی هایډریشن دې ختم شي یا څه څه بلا خان دریم شی ده حاجت حاجت هغه شی ده چې انسان د اغینا بغیر ژوندې پاتې کېدې شي خو له کومه تکلیف ورته ژوندې پاتې کېدې شي لسه تکلیف ورته دا واستاواله خبره ده اوس پوه شئ ژوندې پاتې کېدې شي لسه تکلیف دې ورته لګي مړیږي نه مړی نه دغه حرام نه جائز دی په صورت د حاجت کې حرام نه جائز دی په صورت د ضرورت کې حرام جائز شي صحیح شو او دریم شی تحسین لگژری نو لگژری خو دې ته وایي چې سړی عیاش جام تیری بی ام ڈبلیو 750 فولی لوډډ صحیح د 15 ملیونو کور او سړی نو سرشه نو 15 ملیونو کور دا حاجت
نہ دا ضرورت دا خو لگ گئی ہم پڑوان کیسے شیر ہے خواہشات نم زما پہ خیال سے خواہشات نم دیر اڑان کی خبر ہے بیا دویمه خبره چې اوس د ضرورت په موقع باندې کوم حرام جایز شو. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دا د ضرورت تر حده جایز دی. زه تر حده یې چې څنګه ضرورت ختم شو معنا دا دغه وګوره د خنزیر کې کی وی بدرې سلور چې دغه سړی وکړې ډایجسټیو سیستم یې شروع شو بس اس کے بل اپنی حرام دا تکا ضرورت پورا شد صحیح دو گھٹا شراب ہے اس کل ڈی ہائیڈریشن ختم شد سترگی اگڑے دی ڈی ہائیڈریشن ختم شد سترگی اگڑے دی بدن کی ابلا بس اس نے وہ چیز اسی جائے دی فن دکھا دے صحیح اسے خلاص ہو پکار دی صحیح بلا خانہ دوائیم خبر امام صلی اللہ علیہ فرمائی غیر باغن ولا غادن تو دے مانا دادا چی یو خبر ضرورت میں زیادت نخوریس کی بس سنگا ضرورت پورا شد آشے بیا اٹومیٹکلی حرام شد سنگا حرام ہو صحیح تو دے غیر باغن مانا دادا چی ضرورت ولا جائز کرو نو مزی و پناہ خلی ضرورت ولا جائز کرو نو قن با پناہ خلی چوس والا لوگوں دے کباب و مسالہ پکار دا صحیح اور لوگوں نے تیل بھی پکار دی صحیح اور لوگوں نے پیاز پکی وروا چل صحیح الگ دوں گی تڑکا ورتا لگا وہ خدا بندہ ریسٹورینٹ نہ دے اور صرف دیر پڑے ڈائجسٹم چھو نشی میں بس چونکہ وقت سخت تھا صحیح اور دغا سے کچے کھوڑے نشے کچے کھوڑے میں بس کو لگے اور بانے اڑی سا اے دور شی اس طاقہ اپنے کت کو نشی صحیح کہ بغیر مال کے پڑے سے مال کا چور پہ جائز دی گیا لیکن مزید بنا خلی غیر باغن مزید بنا خلی ولا عادن جو ضرورت زیاد بنا خلی خبر دین کے لال امام مالک رحمت اللہ علیہ آغا فرمائی کہ شریعت کلی اوشے جائز کر شریعت کلی اوشے جائز کر انہوں بیا خود تو سورہ پڑھے شنو بس اگوئی بیا زان تر دیرہ ڈاک کر کورتان لگ پکی ہو سا لیکن مقام بیا ضرورت ہو جاتا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ دا کیونکہ کنسیشن دے سشیر رعایت دے سشیر رعایت دے اللہ تعالیٰ اور کرے دے ضرورت دو جی لہذا دا رعایت دے اوبیڈینٹ پارا دے دے ڈس اوبیڈینٹ پارا نہ دے دے اوبیڈینٹ سڑی دے پارا دے دے ڈس اوبیڈینٹ پارا نہ دے نو کہ یہ بندہ اغد حکومت اسلامی نے باغی شوی اسلامی حکومت نا باغی شوی نو کاغذ دو کی مری نو لیک شد دائی اگر دا پارا دا کانسیشن نشتا برا توری کن زکا وہی غیر باغی نا چی دے باغی نہیں دے سنی باغی نہیں او دویم ولا غادم اسے اسڑے دے غلی پس روان دے سو پس روان دے غلی پس روان لٹ مار پس روان دے داکتا سو ہے کنو ہے اپروڑ بانے چی خلق کینی او خلق لٹی راجدھانی شافی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمائی کہ یو سڑے دا حرام پر طلب کے اختر ہے یہ نگلے تناستے رازنی تناستے نو کدے دے لوگ مری تو مردار دیشی دے پار حرام نو جائز نہیں ہے لیکن دے عادی دے دے عاد دے عاد مانا دے دے پولی ناوڑے دے لے فمن استر رفیر باغن پساسو چی موتاچ خنو بغاوت کے ان کے نو اس بغاوت کے ان کے شافی رحمۃ اللہ علیہ پنیر یو تصور دے زمون پنیر بل تصور دے دا پنیر تصور دا دے چی دے دے اسلامی حکومت نہ باغی نو دا شیوال علا جائز دے صحیح ازمون دے امام رحمۃ اللہ علیہ پنیر باندے غیر باغین دے باغینو یعنی مزین آغست دے خوراک باندے سو
مزید مزید هغه څه په دې خوراک باندې چې د شام مصالحه کار ده دا مهمه نه ده. امام رحمت الله علیه فرمای چې کله شریعت جو احسان مخلوق سره وته ناغه بیا نیکو بد دوار سره کوي ڈسکرمنیشن نہ کرے صحیح اے قریب ہے کہ از خزانہ غیب گبر و ترسا وظیفہ خورداری دوست آرا کو جا کنی محروم تو کے با دشمنا نظر داری تصادی بابا ہے رہے سر سکول کی نو مکتب کی نو میں پا مسجدوں کے بیل کنا نہ شیر نہیں رہتا اور گلستان نو اپ مسجدوں کے ویسے ہوئے گلستان کو درسوں کے تحفہ نسائخ ہو سکندر نامہ بری ہوا سکندر نامہ خسروی ہوا گلستان ہو بوستان ہو سید صدر مصنوعی مولانا روم ہوا پنج گنج ہو کریما ہوا دیر سے بڑا دیر فارسی لٹریچر ہو اس زمنگا مدرسوں نہ ختم شو اس خلق سره وخت نشته وای نه وخت ډیر لګي بس زر مولا کې نومه شپکاره کې مولا شي زم مولا ته کافي وخت اگر سوال اس پندر کار لګي دې شپکاره کې مولا نشي نه نه چرته لا مولا کې نه خدا ها بابا عبدالرحمن وی تور کی را مش روز پینلا حق حیران جم وے تو رکی رمش پس پینا حق حیرانیو کہ رحمان لا نہ عاقل شم نہ بالغ تو مسجد کی قاضی صاحب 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 صحیح شو تا ورته راته لی ونه مولا ته په لاس کې زر سو کوله کې تر باندې پری دی نه بیا بیا نه سره مته یې کړه پر ورته کې ورته چاته دې صحیح ولا تقولوا لما تصف السنتكم الكذبا اس اهل مکه چې ودي قوغورا اغه د خدای حلال حرام اول او د خدای حرام به حلال اول اللہ تعالیٰ وی مردار حرام دا اگئی بے پڑا اور اللہ تعالیٰ وی مسلمان چکے مذبح ہو کی دا حلال دا اگئی بے نہ پڑا تو مسلمان سبب ہے نہ پڑا اللہ تعالیٰ وی تعالیٰ عجیبہ خبر دا اخبر فخی دین ہو دے وَلَا تَقُولُ مُوَائِ لِمَا آشِتَ تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمْ چُوَئِ جِبِسْتَاسُ الْكَذِبَا پَدَرُوغَا هَذَا حَلَالٌ چِتَا حَلَال دے حالانکہ یہ خدا حرام دی خدا حرام کری لك نظر لغير الله لا الله تعالى ود بلچا پنام باندې نظر حرام دي او تاسو قري اي بل بوتان پنام باندې نظر کو خرب دي وهذا حرام او تاسه حرام دي نو دا غي مختلف قسم سوره انعام کی خبره تیر شي هوا چې دا اوي وشي اغه بل لزل مسلسل ناري نه بچي راو لزل مسلسل دي ناري نه بچي راو نو بس اوي بولته وي چې دا وشا دا اوس په دې باندې سوالی هم حرام ده د دې شوده خوراکم حرام دي د دې ذبح کول او د دې غوښې هم حرام دي ځکه دا زمونږ د پلاني خدای په دې باندې مقرب او ګرځیدا تاسو شو مقرب دا اوس د پلاني خدای ولی شو تاسو شو و مونږ ولی الله وایو زه د خدای ولی دی نه کوئی دا اوس ولی شو صحیح او دا رنګ یو ناری نه وش چې دا غنه به کانسټنټلی او کانټینیوسلی لسی وشی بلار بشوی سو وشی یعنی لسی وشی سر بیو زیش او بلار بشی ایوی دیو سولی اللہ دی دبانی بارو لل دام حرام دی پا دبانی سوردی کول دام حرام دی لده غوش قراک دام حرام دی ذکر اولی اللہ دی رحمت اللہ علی صد کم اقل خرم خواه نسخه ایسا دا خدا خدا نم نخلی ولا تقولوا موائل ما تصفوا السنتكم
آغا شیط چتا چستا سجبے وی الکذبا دروغ حاضا حلال چی داشے علال دے دا حرام دے لتس کرو تا سجوڑا وی پا اللہ تعالی بان دروغ ان اللذین تاکی سرا کسان افترون قل اللہ الکذبا چی اغی جوڑے اللہ تعالی بان دروغ لا یفلقون اغی بکلون نکامیابی گی متاغن قلیلون ہاں فاروائی د دنیا جوان با انجائی چی فاروائی د دنیا جوان با انجائی خوان جامعی دا تبایی دے مطاقن قلیلن دیلکن لی انجائیمنٹے ولہم غذابن علیم دویر پاردو عذاب دے وعلاللزین حادوا کسان چیو دیان چیو حرمنا منگا حرام کرو ما آغشے قصصنا غلیکا چی منتات بیان کرے دے من قبلو مخد دینا سورہ انعام او آیت نمبر یو سل شپک سل دیر یو سل شپک سل دیر یو سل غسل ویر دوارا والا این کانسپٹ بکلیر شی یو سل شپک سل دیر یو سل غسل ویر قل تورتا او آیا لا آجدو شای نمبر آیت انزدیش انزدیش بین سل دیر قل تورت هو آیا دا عجدو زنمم فی ما پا اقفا کتاب کے اوخی علیہ چو حکر شویر ما تا محرما زنمم حرام شوی سیز غلا تاغ من یتخمہو پیو خلون کی چخریے الا ان یکونا مگر دا چوی اگا میتتا مردارا او دا سلور شیونا دا ذکر خاص کرل دا مانا ندا چی حرام بینیون دا سلور شیونا دینا لو علاوہ حرام نشتا کیونکہ دا سلور شیونا اغیب فری کنٹری پڑھو دیو جن اللہ تعالیٰ سلور وار منشن پر وینا بیس کلا چھ بے حلال کو نائی دے لوخی نگوڑا آ بیس کلا خنزیر بے خوڑا نظر دے غیر اللہ بے خوڑو مردار بے خوڑا اللہ پیغمبر اسلام تعالیٰ تعالیٰ کو تقنی عزاز خبر اکڑا چھ زمان پا دی کتاب کی پودھ دیس سلور و نالاو برش حرام نیشتا ہے استاد پا کتاب کی استاد پا دین کی دلار طول نا آلا حلال کی اڑو بغیر دینا بل سفرائی خبر دین کرال اس دی مانا دانا دا چر دین علاوہ نور سیدون مردار ندی یلتا ما تاس تا زابطہ خود دلیوا سمی خود دلیوا زابطہ چی صحابی فرمائی حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نحن نبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اکل کل زیناب من السبا و کل زی مخلب من الطیور پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا ہر آغا حیوان دا وقت خوراک نمونگا منکلیو چی اگر پا دیدارا بانشلول گئی دیتا ہوئی کین آئے انگریزی بات دوئی کہنا ہے پہ کہنا ہے کہ سلول کئی لیکن پیشو بتا کریں پہ پسر سلول کئی پہ کہنا ہے سپے پسر سلول کئی پہ کہنا ہے کہ یوتی ہو گدڑ ہو لنبڑ پسر سلول کئی پہ کہنا ہے ہاں وولف شرمخ پسر سلول کئی پہ کہنا ہے مرے پسر سلول کئی پہ کہنا ہے بس کم سر آو یا سبحان اللہ پیغمبر تا خدا سنگا عجیب لفظ انسپائر کر حالانکہ پہ دنیا کے بزرگوں کس میں حیوانات تھی پیغمبر تا داغل نمونہ یاد اس بلاشی نے خوڑیل دی دا سنی چی آپ عربو کی پیدا کی دلنا اور عربو پیلن دلنا نداغی دا پارا بہت حکم کم دا پیدا کیوں چی دا شیح حلال دے کہ حرام دے بس پیغمبر یو فرمولا رکھ صلی اللہ علیہ وسلم چی بس کم زناور فکینائن مانی شلول کئی آ حرام دے او کم مارغو چی پا پنج شلول کئی وعن کل زی مخلب من الطیور کم مارغو چی پا پنج بانی شلول کئی اگا حرام دے نوز دا شاہین چلے دے پس بانی شلول کئی صحیح بادشاہ مونږ ورته د شاهین نه وړ غونې دا سم بادشاہ وای پکه بادشاہ هغه پس شلول کوي په پنج نو بس مارغه ته ګوره چې په پنج شلول کوي حرام دی زناور ته ګوره نه په غاښونو هټول کوي په داړه او پر باندې نه کوي دا پس کوي یا دې سره مدد راځي غلط تعبیر وکړي کنه په غاښونو کوم ته خوراک ته قل تورتا ہوا یا لا جد فی ما اوحی علی زنم پاچے جو اکرے شوید ماتا حرام نموم پیو قلن کی چخوے اللہ ان یکون میتتا مگر دا چی مردار وی او دمن مسفوخا یا بیول شویوینا او لخم خنزیر یا غشی دسو
وشه ده خنزير فإنه رجس دا گند رجس معنى گند فلك چتل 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 او فسقن اوهل لگه یا آغا بغاوت چه نام آغست شوید غیر اللہ پاغے بانے فمن استر را فسوچ حاجت من کرش غیر پاغے خنو دے پاغے ولا غادن گرہ شاہ الفاظ دی فَإِنَّ رَبَّكَ نُتَاكِدْ ذَرَفْتَا پَرْوَدِكَا غَفُورُ الرَّحِيمُ اللہ تعالیٰ نے خبر ایری گنا چه سورہ انعام کی میں سنگ کردہ نو پہ سورہ نحل کیوں مغشان گئی ادروائز انسان کتاب گورا پہ ہر فیل کی بلا ڈیر کنٹرڈکشن دے کر گئے ہو قرآن کریم اول نوالا تر اخیرا یو کنٹرڈکشن وہ کی پیدا لکھی وَعَلَى الَّذِينَ پَاکَسَانُ بَانِ حَادُو چِئُ دِيَانْ چِئُ حَرَّمْنَا مُنگا حرام کریو کل دے زفو ہر آغا حیوان او مارغ چی دا آغا نوکا سپریٹڈ ندا چی دا آغا نوکا سپر لکا خر صحیح لکا اوش اوش پیوم حرام کرد دوری کن دالتا بنی اسرائیلو مانے اوشم حرام دا بطور ابتلا صحیح یہ لکا مرغابے تو مرغوں کے مرغابے مند پارا حلال رہا یہودیانو بانے حرام کرے گا وَمِنَ الْبَقَرِ وَالْغَنَمِ او حرام او او دغوائعانونا والغنمِ ادلیم دو گوٹنا دو گوٹو گزونا حرمنا غلیم شخوما حرام کریو مندوی بانے چربی داغے چربیوں پہ حرام چربی کی جنے تیل شکل وازدہ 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 الا ما حمل الزور وما مگر آغا وازدنا چکم بد دیم لا اڈو کی سر لگے دلے وا نو داغین اللہ رکوٹ دیر مشکل کار دے دا یہ اوبل پہ عذاب ہوگی لیکن وازدہ خوز بنیادی ضرورت ہو ایسی تیل پکارو کنو پکار تنکر ایسا کی کولا نو اس وازدہ پہ خدا رہا وازدہ خوز پلم کی برا دے رہی ویدا حرام علا ویدا حرام علا ورته البته د اډوکی سره څه کوم لګیدل دا یا قلمو سره کوم لګیدل او دواړه لري خو ډېر مشکل کار دی نو په یو ټیسټ کې چولې ځکه ای ریزنینګ باندې کو څه به کو پیغمبر سره به ریزنینګ کو الله تعالی ورته دا حرام ده دا حرام ده دا یو ابتلا و دا ولې فاره صحیح الا ما حمل الزور ما مگر هغه وعده چی اغا او پا شاگانو دوی او الحوائی آیا پا قلمو بانی او مختلط بی عزمن یا آغا آغا وازدا چکم باڈو کی سر لگی دلی و نغم دلی کول مشکل دی ذالک جزینا بی بغیم دا سزا ورکرو من دوی لا دو وجد بغاوت و دنیز نگ دوی نا و انا لصادقون اللہ تعالی وی منگر اشتیاو بی تاتا چی دا دوی شریعتو اردوی سو دوی شریعت د ریس دنګ دوی په داسې ما حرام کړو نو سو واپس پر سبق تلل سي خدای دې آیت ریفرنس ورکړي چې وا ولل لذین هاتو پاکستانو چې ودیانو حرمنا حرام کړو مونږه ما قصصنا غلیکا هغه چې مونږ تا ته وړاندې بیان کړې مې قبل مخکې دې سورې انعام کې کوم ځای بیان کړی نو دغه تور ته اولی کا آیت نمبر یو سل شپږ سلمه د سورې انعام آیت نمبر يوصل شبك سلميه دسوه اينا وانا وما ظلمنا من غزياتي نوكل دوئي باندي ولكن كانوا انفسهم يظلمون لكن ودوئي فزان نقل باندي زياتي قول ثم ان ربك او بياستا پر وردگار للذين آكسان پارا غمل السوء چه چا غمل کرده ناکارا بجهالت فنا پوئي باندي ذكي يو سڑي داسي بي چه غا هول هاتد لی گناه نا کئی وچو هول هاتد لی کئی دے خود خدای اتھارٹی چیلنج کئی صحیح او یو سرائی دس کمزورائی دو وجہ کئی پیسے ایک وقی سجلی خود دن دن فی کئی شیر دا کار خند دے سوکن سوکول واری صحیح اس دے دانا چا خدای چیلنج کئی اس کمزوری دا پیسر دے کمزوری دا اگر ما تاس تلتی فائل ہوگا نا صحیح از زمان دبنو دیر خلق دیندار خلق کئی خدای پا کچر کدا دی صحیح چه دا ڈول غجی گی ڈول نو بلا خلق بس میدان ترا ٹوک کیو پا گرنی دو شروع شی یو شو کلی کل چلی ری صحیح نیو بودا سلیو اگر با دغا سکول اگر با سکول
چې ډول بچاتو نو بچو ډېر تر شروع بشو زامن ورته بابا خدای ته وګوره او یا کال عمر دې خلک جامو پورې خان چې لکه تاسو خپل من بازار کې بیا ډول ته غنی ده نو ورته وی کته بیا غټ کې بابا نو خبني نو زه بس بیا باندې کوم دا کار صحیح مې وعده وکړه مې وعده مې ور دې ټول ناس روډای وړه اوس چرته نه جنج را اورا را روانا وا جنج اورا را روانا وا اس لر نچه تر ڈول آواز را گئے نو بابا اللہ صدرو دا خوراک دا دول تے خوش نا یوزی ورتے بابا وینا ناس ہے بس صحیح نو یو نوڑای باستا خود دول رو رانی دے چھے گا نو دبیا دا سکر نو بل سوی ورتے بابا مونتا تا ویلے وینا مڑا نسم صحیح خوشی دا سنگز دے ڈول آواز را گئے صحیح نو بس د پټکیو کړو او ورمن ډکړې کړو کور مې وباسې او مې باسې دې ته بل چپلا ټینګ شي نو سره ټینګ نشو نو ګناه کوشه نو ته وایې جهاله دا په یوه کمزوري ده ثم ان ربک استغفر دګارا کسانو تعمل السوء چا عمل کینا کار عمل کړ دنا کار پنا پوئے ثم تابو من بعد ذالک او بیا توبو کړ تد دین فورن واسلقو اسلام عمل وکړه ان ربک من بعد تا کی سرتا پس دینا لغفور رحیم بخون کے دے رحم کون کے دے سورہ نساء سورت آیت نمبر ولس او تلس انما التوبة خبر دادا توبا قال الله چې خدای لازم کړی دې ځان باندې قبل ول داغه هغه توبه چې الله تعالی ځان باندې سکړي سپلا خان اجغنی نه داغه قبل ول په ځان لازم کړی الله تعالی په ځان باندې لازم کړی دا توبه وا قبلهم نو دا کومه توبه ده للذین داغ چار پارا دا یعملون سوء بجهالت کیا غی عمل کئی ناکارا پنا پویا عمل کئی ناکارا پنا پویا یا پا کمزور ہے کمزوری وہ سر انکلوڈ دا پا دیدہ دلے رہے نا لیکن سر ناروا کئی اسے مارے سوک سوک دیتا دیدہ دلے رہی ہوئی صحیح یا رسول اللہ یا رسول اللہ مافی ہوئی صحیح اما سوسی چی دا شے ناروا دے ثم يتوبون من قريب وبيا توبوا كي فورا فاولئك يتوب الله عليهم دا كسانا غدي چې قبل الله تعالی توبه لري وكان الله غليما حكيما الله تعالی عالم اوسري اوسري بکلم کوي یار خو بس ما کمزوري دا دیدل الله تعالی وینا دزړې راځي ما ته معلومي چې ته دیدل درې سره کې ما چیلنج کې کر کمزوري دا وکي کې دیو جو پسې وې چې وکانه الله علیم حکیم الله تعالی عالم دی او سړی خپې جنی الله تعالی دی او سړی خپې جنی چې ستا په ځل کې سې را دوا کلیم خو بته کې چې کمزوري نه ده نه الله دې زړه پې جنم ته کمزور نه ته دې دل را تر کې ما چیلنج کې صحیح شو مې یو سړی چې خدای چیلنج کې بیا خدای بالکل نه معاف کړي الله دې موږ دا طبیعت نه پیدا کړي وليست التوبة او ند التوبة للذين اچار پارا يعملون السيئات جغينا روا عملون كي حتى اذا خضر آخدو من اکر ورطا احساس نكي جس دا ناروا دي توبة استر غالي تر مرگا پوری كي حتى اذا بابا عبد الرحمن سو كي ویملا بیتیتا گیرس بینا واخ کنداس ملا دیتی تا گیرس پینا غاق کنداز یو دلتا دی نبیہ دری نشتا نبیہ یو دی نبیہ سلو نشتا دیتا کنداز رہی چی ملا دیتی تا گیرس پینا غاق کنداز نو باس د دنیا د چارو لاس یا ترو سا پر گناہونو کی اختائی صحیح شو اب بابا عبد الرحمن بل ځای وای چې روز دې تیرا پښومې کلاش پد خوابا څه څه وای پښومې کلا چې روز دې تیرا پښومې کلا پښومې دې ته وای چې سړی ګناو نه کوي چې روز دې تیرا پښومې کلاش پد خوابا خدای وکړ یادوي خان خرابا
اے پشتاب شتاب دت دک پوہے گے زال خبر کد دے عمر دشتابا اے دل قدم او قدم دم مانا صاحب استن دم مانا صاحب استن وے دل قدم او قدم دوارا پیساب کہا یو دم بان خدای تا پوس گئی چی دا سالی واغستا واپس دیر استدق وقتی تا سوکور وے ادا قدم دے غستو دا بلچی دے غستو دینیش کی تاسا حرکتو چی دل قدم او قدم دوارا پیساب دے زان خبر کد حساب او دا کتاب اے بابا سقیمتی سڑے خانا سی فرے خانا تا دا بابا سڑی کو دانا شتے ہو شتے تا فرہتے گا نا تا پشتو لستے لگا نا نای سر احمد نشی لستے اجی گانی تا درستے بابا دا خود ناروازی بابا ڈی پوچھ ایزان خبر وليست التوبة للذين آمنوا توبة آجا جي غيب دائكي حتى إذا حضر أحدهم الموت تربيه كي جي راشي يود دي تمر قالا ندوي إني تبت الآن تو اس توبة وباسي اس توبة وباسي اس مجھے سائے سي اس توبة وباسي اس کو سي اس کو منگو تک سوائی اس کو گسائے نہ جی وکار کے نہ اس طریقے کار کے نہ وکار کے نہ لاکھوں نہ کوئی قبر نہیں اس کو مالا کوئی موت ہو ڈال دے اسے توبہ نہ ہو بات ان سے بچے خدا رو توبے ہوا وے در جوانے تو بکر دن شیو یہ پیغمبر اس وقت پیرے گرگ ظالم میں شوت پر ہے گا تو پاخر کی بس یہ آیت بس لیا دعا کا سورہ تحریم سورہ التحریم قاری سے سنن خیری کم سورت ہوئی داتیشت میں پارے آخری صورت آیت نمبر اتر یا ایھا الذین آمنوا ایمان والو توبو توبو کیل اللہ اللہ تعالیٰ تا توبتا نصوحا خالص توبہ دزل دے اخلاصا خالص توبہ نصوحا مانا سنسیر خالص توبہ دزل دے اخلاصا ند خالص توبی تعلق ماضی حال او استقبال دریوارو سر دے تیرے زمانے سر موجود زمانے سر اور آتون کی زمانے سر صحیح شو تیرے زمانے سر دا تعلق دے چکم گناہ دے کڑے دے پرون پاغی زان بانے ملامت ہو گایا تاغی زان بانے سو گایا زان بانے ملامت کڑے دے ناروانے کڑے دے داورے مدہ کر رکھو زان دے زرد اخلاص ملامت کر دا حال پا حوالا نن چیدہ اس کم ٹائم کی دا حال پا حوالا دا گناہ دا غم میدان نزان رہو باسا چی بیا ایکسپیکٹری چی درد ہے دا گناہ بزکوم دا غید میدان زان رہو باسا او دا مستقبل پا حوالا بانے حضم کا چاہندہ را پار بدا گناہ نکو مستقبل پا حوالا سو کا بہای آبا ان چوہتو جنٹل میں پرامیس چی دا گناہ بنکو دوین دا توبت النسوح دا غی تفسیر دا او کنا خالص توبہ دیر توبت النسوح سنسیر توبہ نمبر اول زان ملامت گنل نمبر دویم دا خلق رہ چلکم حق والے اگوا پس کول اس چاہ سرے چیٹن کڑے پیسے جیتی والی دی نو پا دیکھو نکلا سکی چیہ خدایتا میں مات کے اپلانی چلی جمعا لزر ڈالر والی لزر ڈالر واپس کے نہ وہ نو واپس کون خود خدای میرے دغه سے معاف کی نہ خود بیٹے رسام کا دے بلن بیا لزر وای بیا خدای تعالی میں اس معاف کر
نہ ہر طرف توبے دے پر میہ شرط دا دے کہ سڑی لاشے ورا سوا چدا ما قصر جاتے کرو غلا میں کرے دا درو میں ملے گی چیٹنگ میں کرے دے فراڈ میں کرے دا سرا خدا دے پارا کا معاف کر دستا حق دے صحیح او ہتا وے مال تم دے خدا نے معافی ہو گڑا رد المظالم سچے رد المظالم اس کے آگا سڑے مڑ بھی یا نہ معلوم کرتے داغا وے ارب آؤٹ داغا وے ارب آؤٹ نہ تو نہیں معلوم نہ کہ آگا مسلمان دے داغا طرف نے بطور زکات خلق بانے تقسیم کا داغا طرف نے کہ آگا بانے چلتے زکات پیسے پاتی داغا رو پارے رش صحیح او کہا غیر مسلم دے نبی آئی چلتے مخلوق خدا پر خیر کیا پیسے ہونے گوا کہ جانب حق والے دے اور غیر مسلم ہوں دھوکہ دیور کرے گا مسافر زکات اہل نہ دے نوز بسکے چلتا کیا مخلوق پر خیر کیا کیسے ہونے گوا او کداشے فیزیکل میٹیریل نو یعنی فیزیکل مانا کیا تر استغس پورے کری زلیل کرے دے بلا وجہ دے سکڑ دے زلیل کرے دے استغس پورے دے رتوے لیے یار چالا پڑک پر کرے مخدور والے مباشر کہنے معافی ہو والا کہ ماں معاف کر ماں زیادہ کرو ماں تو دا حق نہ ہوتا کہ میں دا خبر کھولے بس اسے جذباتی شروع صحیح اور دریم سے ادمان التاوا کہ مستقبل کے جان برابر کا الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وعلی اصحاب اجمعین اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا حنا بالقران العظيم لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وما تراه وانا ليل وانا نهار فالله خير الخلق.